السلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، كتاب التوحيد ده شرح بسلسلة نوي باب ونوي موضوع شروع كليوا مؤلف رحمه الله باب بيان كليوا باب من حقق التوحيد دخل الجنة بغير حساب. تاتي خبل توحيد أو عقيدة لتوحيد غير الشرك نسبا وساتلة أو بغيك إخلاصه الله سبحانه وتعالى بدا سلينا نباسي جنته بغير دا حسابنا وبغير دا عذابنا. ابتدائی خبری چلی دی باب سر تعلق ساتی آغا طولی من بین کلی او دا بابی دی دا پار امرا وڑا خلاصه داو چی پا دی بندی کار نکی چی سلی پا خلا بندی ویز موحیدی ما نبلکه توحید با خالص توحیدی او دا شرک نصفا او بایی که با اخلاصی علا با دا توحید من لکی گی ندیس و پا خلا بندی دیر خلق ہوئی چھے منگا موحیدین ہو پاگی کی یہ دعا ایتون راولی اولنے آیت دو ان ابراہیم کان امتا قانتا للہ حنیفا ولم یکو من المشرکین. اللہ سبحانہ وتعالی دے ابراہیم علیہ السلام تسکیہ کرے چاگے موحید انسان و مشرک نو وجہ او مناسبت منگ دا بین کرو چھے تا تداوی الغواری مولف رحم اللہ وی سنگ چی ابراہیم علیہ السلام جنت تن نواتے دے بغیر دا حساب و دا عذابنا نو دیس بتمنا نووزی کچر تتا بزن کی آغا توحید راوستو و آغا شاندی راوستو لکا کم توحید چی ابراہیم علیہ السلام کی ہو او سنگ چی آغا کی ہو بل آیت راوڑو چی بھائی کاللہ سبحانہ وتعالی دا مؤمنان و صفات بین کلی دی ان الذين هم من خشيه ربهم مشفقون والذين هم بايات ربهم يؤمنون والذين هم بربهم لا يشركون. دم دير پر روڑی دی چوغرا اللہ ددی مؤمنان صفاتکو او وجد صفات دادا چدی مؤمنان چت شرک نہ کرے د اللہ سبحانه وتعالى سر متاتم دویل غواڑی وی کتا زان کی توحید پا صحیح معنو سر راوستو نتبن پا دغا مؤمنانو کی شید کمو چا اللہ سبحانه وتعالی سپت کرده او کمو تا چی با اللہ جنت ورکی بغیر دا حسابنا و بغیر دا عذابنا. داغین با دی حدیث روڑو او مدق یو حدیث تے پا دی باب کی خوڑی روگد روایت تے داغی بازی سمک بین کرده و باز پاتی وان او غدا روایت تے وعن حسین بن عبد الرحمن حسین ابن عبد الرحمن وی چی دا تابعی دے وی چی کنتو عند سعید ابن جبیر زر سعید ابن جبیر سر اوما چی دا مشہور تابعی دے و امام دے دی طولو تفصیل ما ترشوی درس کی کڑے بیائی نیشم کولے نوی سعید دا وی چی ایوکم رأى الكوكب الذي قد البارحة پتاسو کی چا غستور پرون دا شپیلی دلو چا غرا پریوتے ہو حسین و تووی وی مالی دلیو وی بیوتا ما دووی چی اما اینی لم اکن فی صلاة خدایت ساتت چی زگو را پا منزکی نو ما زکی چی دوم را شپینا وقتی سلی ویخی و استور ام وینی نو گمان پیدا پیدا کیگی چی دیو بتا جودو که ولارو نو آغا نیکان خلکو دا خبر بی نخو خوالا چی و کار منگ کی نی و خلک دی زمانگ سی پتو کی نو دا سپایی و توکروی گو رز ولیکنی لدغتو خویشی را لٹک را کرو دا غید لسوی خوما مسعید و توی فما صناعتنو تاسی چلو کو بیا اغوی ارتقیت دم میواچو ناغو توی فما حملک علی ذالک دم دیولی اچو سد دلیلو دا سر دینا منگ دا فائده بین کرو جل سلف صالحین و دین دا مشرانو دا غوی هر عمل با دلیل پرناکو دا غیر پر با دلیل غختو با قیل و قال او با تاویل و ماویل و دا بزرگان و با قصو بندکار نچلی
لازم بالدليل خيبي وعمل باندي ناغوتي حديث حدثناه الشعبي او يهدشتوي امام شعبي رحمه الله روي دا تعريف منكر امام شعبي سوق دم يفقيه وتابعيه او دا عمر بن الخطاب رضي الله عنه بخلافتك بلا شيو باغوخك بلا شيو اغوتي وما حدثكم دا كم حديث امام شعبي توستبين كلو ويجي حدثنا عن بريدة ابن الحصيب رضي الله عنه وشعبي ويجي ما دا حديث وريد لدى بريدة ابن الحصيبنا او دا صحابي دي قول سندي ورسو صحابي تا دين دي سي بسند راغل دي منت زكا دا خبر ساتي جي سلف الصالحين وكي دا ديرون دا خبر نقل خصوصا دا امام ابن سيرين رحمه الله وی کچرت پا دین کی سند نوے نو بیچی رچا سخوا خوا غبے ویلے پر شکر چی دین کی سند دے کہ سند پا کی نوے چی ما دا پلانی نوری دی اگر دا پلانی بے خوبا تام دعوی کولے مامم دعوی کولے چلا مسئلہ دی سی دا خسنگ دی سی دا چارت ویلی سند نیشتی نو دا پا شریط کی نچلی گی دیو خبری با سند خے اگر سلسلہ بخے چاگا قرآن کی دی دا مسئلہ قرآن کی دا کہ دا مسئلہ حدیث کی دا کہ حدیث کی دا نو کم حدیث تی چاوے لے بیدا سنگ خلق تی کم مجرہ حدیث ویلے تم گورا دی دین حفاظت تی چی اللہ کی دم نیچی سڑی سند بیان کو بس قبول شو بیا با دا سند گوری چوز دا سند سنگ رے او با دی سند کی جی کم خلق رازی چی دا سنگ دی بیا با دا گوری ورتوی چی دا حدیث منگتا برای دبین کرو چی لا رقیا الا من عین او حما فایده من دم آغا دی یادی سوی چی دم چول روا دی چی کل یو کس نظر شی یا ولی یو زهریل شی زناور ولی تک ورکی نو دی تیم کی جدین دم چول جایز دی اغوتي قد احسن من انتهى الى ما سمع ده خو ډیره ښکلې طریقه ده چې یو سړی څومره خبره اورېدلي هغه همره عمل پرې وکړي تا کوم حدیث اورېدلی په هغې د وی عمل وکړو دلته موږ تفصیلي مسله بیانه کړې وه د دمونو یاده ده که نه یاده بیانه کړې وه موږ تفصیلي مسله او هغه کم دم په شریعت کې جایز دی او کم نه دی جایز دا یې مسلې تفصیل شوی وو ترشنی اسڑے نظر شداغی علاج پا مختصر طریقی سرما بیان کرو صرف یوی خبری تا با اشارو کو چی آغا دا ساختونو دا مسئلہ دا امام ابن القیم رحمه اللہ وزاد المعاد کتاب کی دا خبر کرو چی دا سلفو بعض علماء با دا خبر جائز گرنل چی قرآنی آیت ولی کلیشی او بیا غوث کرے شی بودی کسی حرج نیشتی امام مجاہد رحم اللہ دا قول لے دغشن دا عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہم پا غبسوی یہ کس را غلو او دا وطوی چی دا زنانا ما شم پیدا کی خودی تکلیف دا وطن پیدا کی ناغوات داوی چی دا قرآنی آیت تیولی کلیش او بیا دی اغا او بو که واچه ولیشی نو آغی غاصر چی کم داغی دی وسکی تشان نور و صلف و نم ثابیت تی اگر که دی که دا علماء و اختلاف تی والله عالم زماغ پر جانیز رب دی مطمئن دی چی دا جایز دی انشاءاللہ وجه داری چی دا من باب تجربه دی تجربه دا که یسره او کی نو بدی که بس حرج نی انشاءاللہ خوچ قرآنی آیات او معروف اذکاری دا مسئلہ ما دا دمونو سر بیان کرده و چی دم چولو کیم دا شرط چی دا دم با پا قرآنی آیاتو سر معروف اذکار و دعاگانو سر بای و داشتن پا واضح لغت کی بای دار بای جبا کی یا دیسی جبا کی چاگی بندی سر پوی واضح نو آگا شرط دلتم دی خواه دی مسئلی من خط تفصیل کرده خو ما صرف اگر مختصر مراجعو کرده جستاسو ذهن کی کینی چی دی حدیث قصه دا اول نسنگه دا مسعید ابن جبیر و تویی چی دا خو تا دیر خکار کرده دی یو سلیتی چی سمر خبر یادی دومره بی عمل پکاری
دم یو فائدہ منہ مسئلہ دا قانون دی چی سمر خبرت یادی پا اگر بندی عمل کوا نو دو خبری یادی ساتھ یوا چی او خبر دی ازدکڑا بیا با پی عمل کے او چی دی ازدکڑا او عمل دی نکو نو گناہ دی دا آگے او ندیر دا چی آگے تا نیز دا او عمل نکی یعنی گناہگار دوانا دی گناہگار دوانا دی خود عمل پر خودو کی دا گناہ با دیر مدیز کی چی دیتا دا مسئلہ معلوم ہے دویم خبر دا دا دومر خبر کوا دومر عمل کوا سمر چیتا معلوم ہے دا زن خبری با پا دین کی نبینے او نبا دا زن نیوی کارون پا دین کی پیدا کے ہر خبر با پا دلیل سرائی بیاو تا سعید بن جبیروی چو ولیکن حدثن ابن عباس عن النبی صلی اللہ علیہ وسلم وی دا خبر خو سیدہ خو منگتم یو حدیث بیان کرے دے اس گردے ہوتا حدیث ہو یو ماتا اس تا تیرشیوی درس کی دا مسئلہ بیان کرے ہو چی دا سلف صالحین و مجلسون با دقشانو او باقی کبا قرآن بیانی دو باقی کبا حدیثون بیانی دو خوی منگ سرم یو حدیث تی چاویلے دا حدیث عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہما دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا ترزویلے عباس رضی اللہ عنہ دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ترزویلے او دا غزویلے او دیر پوہ انسان واللہ و دیر پوہ ورکڑے ہو او دیر کم عمرو کل چی دا رسول صلی اللہ علیہ وسلم سر ہو زکی چی یعنی حجت الودا کی کل چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم اخرنے حج دا کڑے دا پا جون کیا ہو نو پاغی کی دیوی چی دغ ورزو کی زن نجدی بلوغ ترسیدلہ ہم یعنی دغ ورزو کی زن بالغ شے ہم مطلب داشت چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وفات کی دونہ دو عمر سوال اس بینزل اس کالا ہو او بیم دوم را علم را نقل کرے او دعاوت پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ہم کرے دے زکر چی دے پخپلوی چیزے ورز دخپل ترور میمونہ رضی اللہ عنہ میمونہ در دے ترور دے یعنی دا دمور او میمونہ رضی اللہ عنہ دا خوین دیوی نوی ما دا غی کرا شپو اکڑا باغ شپو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ملتو او دا شپو می دید پارا اکڑا چیزا دا معلوم کم چرا پیغمبر دا شپو مون سنگا کئی را پارا ٹیم که عمر نا کم اخو سو چی داو چیزا دا طریقہ معلوم کم نو دا شپو بیچی پیغمبر پاسی دو قضای حاجت لار نو دو تو بکی خو دی دو تو تیاری کی خو دی دا چاردام دا پارا نو چی کل آغر آغی دا بے وری دی نو دعای و غختا اول خون کدی دا سوک تا چای خو دی نو میمونہ خو دو دم اوی ما زانی دیش کلو چی زمو دیم نو بیا پیغمبر دوی چی هر چای خو دی خو یا اللہ پا دین بندی پوکا او دا قرآن علم و تنسیب کا دکی دا پا دی امت کی یو لوی علیم دا قرآن اگا عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہم آلی عبداللہ بن عباس وی چی ما دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا خبر وری دلی واغوی عرضت علی الامم وی دا امتون ما تر اخکار کرش چاو تر اخکار کر اللہ سبحانه وتعالی تر اخکار کر او ظاہر داری چی دا خوب کی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم لی دلی وی ما تا اللہ دا امتون طول رخ کارکو الامم جمع دا امت تا معرضت علی الامم اللہ دا طول امتون ما تا رخ کارکو امت یو نرسیب زمان دا نور امتنی دا یهودو زان لامت تا نصارو زان لأمت اندوان سکان او دیسی زبسی فرأیت النبی ومعاه الرهت نو امتونی چولی دا هر امت سر اخبال پیغمبری کنا قیامت پورز با دا امتونی دقشان مخامخ کی یلات نوی دیسی پیغمبر می بگی ولی دو چرا غصر رهت یو طول گیو دا کسانو او دا رهت پار بی که
اغا جماعت او اغا طولگی تاوی چی دا دریونا دا نهو پوری کسان او سرائی دریونا نهو پوری یا سلور پینزش بگوات نه دیتا راحت توی لکی دیتا سوچ کوی دا حدیث تا یعنی او پیغمبر با اللہ تا مخامخ شی دا قیامت پورز او پا امت کی بیسو کسانو خبر منلی دا دریونا نهو پوری نه نه دریونا نهو پوری کی دیش نهی کی دیش اتی کی دیش وی والنبي ومعه الرجل والرجلان او دي سي پیغمبران وبكيم وليو چي يو كس بوسرو يا دو بوسر روانو يعني دي سي پیغمبران بم ده قيامة بورز الله تا مخامخ كيگي چي ده غوي سربا ده امتنا تابدار يو يا دوي والنبي وليس معه احد او دیسی پیغمبران میں بکیم ولی دیچ لاغوی سریس سوکم نو دلتا فائدہ اگر دا چی دا دعی کار دے او دا علم کار دے حق بینول او دعوت کول سوکی نمانی پا دیبا زرنبی لی او نمان دی دلاس دعوت پری دی یعنی دا سمر اوچیت انسانان دیو خیامت پورزیو پیغمبر راشی ہی سوکو سرنش ہی سوکو سرنش دی نبی اللہ ولی لے گلو دے دیسی قوم تا چاہوی والا خبر نمانلا الجواب اللہ پتا قوم بانی حجت خو قائمی کنا خیامت پورز بیا خود دووی جی اللہ تا پیغمبر نورا لے گلن بیا اللہ تا زکر پیغمبر ولی گو اس دا اللہ پا علم کی خوشتی چی دوی دا پیغمبر خبر ہے نمانی دا خود اللہ پا علم کی دا بیاو تولی پیغمبر لی دی دا پارا چی حجت قائم شی خیامت پورز بے دوی دا اوزر نیشی کولا چی منگ سر خو پیغمبر نو او کوینو منگ بے خبر منلے نیشی کولا دا خبر نسومر چی دعات او علماء ملگری دی کاغه ناری ندی و کاغه زنان ندی اگر طولو تا دا دزرد کومینا نسیحت تا و دا دیر ناشنا روایت تا دا یاد ساته و النبی و لیس معه احد او دیسی پیغمبران میں پکی ولیدو چی اس سوکو سرم نیشتی یو پیغمبر چی اللہ و تا وحی کئی دا غسر سوک نیشتی او تا گنانگار انسان تا کم علم مطابق لگیا دعوت کیا نکستا دا سوکو نمانی تبی صلح خبا کیا دومر اوچت پیغمبران وحیو تا کیا تازہ خبری دا اسمان نرازی جبریل رازی اللہ والا جنتو نور کری دی امامان دی دا خلکو پا دیکھ خوز شک نیشتی دا آگا خبر نمانی لکی نبی اماو تا و زمان پیشن ده گناونو او ده خطاگانو یو دک کمزور بنده ده تک خطا علم مطابق یو سو خبری که چا و نمانلی نزو بای بانی سکو مجی اغا دعوت با پریدم و اغا لار با پریدم ده پیغمبرانو او تبلیغ با پریدم نا ستا کرده تبلیغ کول ستا کرده دعوت کول ان علیک الا البلاغ دا بازوی چی ما خبر اکڑا و پتک او من علی ما اکڑا اوی من بازوی وی نمی وی آغا شلیتا خود کی گی چرا خبر او نمانی نا صبر کوا تسو کی جستا خبر چا او نمان علی استاو تا وی نمی خود کی گی دا پیغمبران و خلکو ندا من علی بیا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وی چی اذ روف علی سواد عظیم ایک دم یو غٹ جماعت اللہ رکھ کر رکھو یو غٹ پول گئے سم دیر خلق بکیو فظننتو انہم امتی نو ایمائچی دا زما امتی زکی چی زما امتیان اگر دیر تابیدار چی نو ما تیویل شہادا موسیٰ و قومہو داخو موسیٰ علیہ السلام دو داغ قوم دے دین دا مسئلہ ثابت شو چی موسیٰ علیہ السلام تابیدار ہم دیر دی
فنظرت وبيامي وكتو فإذا سواد عظيم بيدا غيلة غير جماعات راح كارشو وطول قيدي إنسانان راح كارشو فقيل لي هذه أمتك نما تولج جلست أمته ومعهم 70,000 ده حديث دي لبارة ولا طول رواد دي لبارة او يددي استاب دي أمتك أي پیغمبر او يازر كسان دي يدخلون الجنة بغير حساب ولا عذاب او دا او يازر كسان بجنة ننوزي بغير دا حساب وبغير دا عذابنا ثم نهض بيا پاس دولار خبر منس کی پاتي شو چې دا سوکو او دا دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم طریقہ دا ہمیشہ استاز او علم لدا پکاری چی دا شاگرد او دا وریدون کی پزرکی خبری تا یو شوق پیدا کی ہر سو تا پیوزے مبینوا ہر سو تا پیوزے مبینوا یا بے ظلم مورشی یا بے وقت مبتیشی نبی کی دیشی پتابا نی فتوہ ہو لگی چی دیم نپوئے گی جدید دا چانے چی علمو کی بے باغب بوری خان تھی دا چانے چی علمو کی بے داغب مزاق جوڑے دا چانے چی علمو کی نو بیاوی خد دیغو دمرا خاص نرے گورا دیسی دیر کی دا زنیم چنے کی شاگرد دا استاز نتکڑش خو استاز بیا مستازی استاز بیا مستازی ما تا خپل دیسی استازان یاد دی چی دا کم اسر ما قرآن ویلو چی اگوی دا قرآن پا تفسیر نبویدو دا خو ما تا پتر دا اگوی منلا دا قرآن پا تفسیر نبویدو خو دا قرآن بسنگ وید دی یا دول دا هر سی ما تا خوولی نکو زنن راولا گا مہوئے میں چاگت جاہلان دیو باو بوری خان دیو مزاق تی جوڑ کم دا بسور زولمی تکی چی وقت کی مالا قرآن ویل نراتلو اگر تیزدہ کریو علیف باتا تھا بسنگی ویدہ مالا نراتلو دیرہ تیزدہ کریو نو اس چیز پیو مسئلہ کی دا دی استاز نخب پو حشم نو داگی بدا مطبی چی شاگرد با پو استاز بوری خان دی نا چی دیر شویدی چی شاگردان دا استادان نتکڑش دیرو اسبابو دلاسی چی دا غی مقام نده نو پی یوزی چی کل سره دا دا علم بینی و هر مسئله بینی نو دو نقصاناتیش یوا زلب مورش زلب مورش دوی ما بی وقت با مبتیش درے موسرے کے غواڑے بلو لگوا دا مسئلے پا دی مسئلو با پوہنش دیری شوئی کنا نبی بھی نپوئی دا وسر بلا خبرک نو دے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا عادتو چی اغبا دیشی شوق پا دی صحابہ کرامو کی پیدا کو مورتے ہوئے چی دا ویازر کسان دی بغیر دا حساب بغیر دا عذاب نمت جنت تا جی بیالا رکورتا دا خود دیر غٹ خبر دا من گنانگارو دا پار دا دیر غٹ خبر دا سوچ کے مواچے چی دا بسو کی نجی بے صحابہ کرامی دا وی بسو مر سوچو فدخل منزلہو وی کورتن نواتو فخاض الناس فی اولائک خلقو باش شروع کو چی دا بسو کی لگیا اٹولش پا خوب ولا نورت او دا دینا بعد با کل سنگ انسان لخوب ورشی تا تا پتا ہو لگی چا ویا زربا بغیر دا حساب و بغیر دا عذاب جنت تزیو دا سوچتی راشی چیزاو با کیا موقع نبای لکا سنگ چی اوشپا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ہوئی دا خیبر پا موقع باندی چیزا با سبا دا جنڈا غچالا ورکوما چی اللہ و دا اللہ دا رسول سرمینہ کئی او اللہ او دا اللہ رسول دا غسرمینہ کئی
ادينا ما بتشال اخو برش نا اغش بصعب الكلام طول ويخ ناس بيجي كل سهر شو عمر بن الخطاب رضي الله عنه وي وما تشرت ما شرتيا ندى غختي ونمي وتزلشي وبدغ ورز موتدي سخز له وجه داود چه سپا گوئی چه دا سڑه مئین ده پا اللہ بانی و دا اللہ پا رسول باندی او اللہ و دا اللہ رسول مئین ده پا دی سڑی باندی دا هر یو دا سرو چه تو لگو که پیغمبر ماوی نی ما تا آوازو کی چنا شاغت تی نو دی باره که صحابه اکرام و منز کی بیا باس پره و تو چه دا بگوره سو کی خود دلتا تا یو فائده زکر کما او یو زیره چی زمان در زلون پی خوشحالش او یزر کسان لگ ندی تصوه کدیر دی لگ دی او یزر کسان چی بودی امت کی جو خبر با صحابه کرام ختم شو زمان پشان کسانو تب سم وقم ملوشی چی دی که شریک شی یو حدیث تے ناشنا روایت تے امام احمد بن حنبل رحم اللہ روڑے باقی کی داری چی فاستزدت ربی فزادنی وی ما اللہ تہوی چی اللہ زیادی کنو اللہ زیاد کرو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم حرزی کی منکی نیو ایرشی خدا منگیو چی بڑی رزوینو کی میر کرے فاستزدت ربي فزادني وما جاء الله ديرك الله دير كرو مع كل ألف سبعين ألف ندهر الزر سر أو يازر كسان بنور دنوزي أو يازر دي أو دهر الزر سر سودي أو يازر دي خبر دير زيادة چا سودي ستكرشتي بيسابك ریاضیاتو کی سوک تکڑش تھی حساب کتاب کی سلور کروڑ ہے او نوے لاکھ یعنی چار کروڑ او نبے لاکھ یعنی دقا پینزہ کروڑ ہوتا ہے دی خوشا کی ہوا ہے کروڑ کی سو لاکھ ہے سل لاکھ دائی صاحب بس ہی تب کڑے کاسی ہوئے صحیح دے خطاشو تیزی مواری تقریباً پینزہ کروڑ بھی ہم لگ تھی لیکن من جی دے خپل حال تو گرو دے امت کی ہو غرون تیر شوی دے ایمان و دے تقوی او دے علم نو بے روایت کے وصر دار ازی و ثلاث حثیات من حثیات ربی عز و جل او بے دری چونگ با اللہ بخپلا رو باسی و جنت تبین نباسی بغیر دے حساب و بغیر دے عذاب و دے غی حساب چاہ تا معلوم دے اللہ سبحانہ وتعالی تا دیس رد انسان اگر امید پیداش کہ خبر با دیزی والاڑا چاو یا ذرا کسان روڑی رگرانو تا حرو ذرو سرا یا ذرا خب پا یورویت کی دیسی رازی چی ولا که کسان بیدا لیکن وسو ذرا دا خو ولا که کسان شو نیورویت دا او یا ذرو شو دام منگ تا کم خکاری وجه رای چا خو اگر مخکینی چیر دین اغا مشاران دی اغوی بدا زینی ولی بیا پا دی بسی ولا که کسانو بیو روایت شتی اگر کسانتن پا ایک کلام شتی بیا دریم روایت کمیو شو دا هر و زر و سر او یا زر بیا و ثلاث حثیات من حثیات ربی سبحان اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خوالی یو حدیث کی داری چی قیامت بروز کرده پیغمبر شفاعتو کی زمان ده بیده نور پیغمبران نیکان مجاہدین علماء او ده چاچی ده شفاعت یعنی سموقوت اللہ ورکی وغا شفاعتو کی بیبا اللہ وی سوکشتی نو
ټوبو چې نه الله شفاعت ته ټول وشو بیا به الله ووي زه پاتې یم اوس به زه د جهنم نه خلک راوباسم هغه بیا هغه عدد بیا الله هلته نه دی خولی زه به څومره کسان زه د جهنم نه راوباسم کریم او مهربانه بادشاه دی او د الله نه مومید دی اګر کې د خپلو ګناهونو ته چې وګورو نو دا ځان د دې حقدار نه ګڼو خو الله سبحانه وتعالی دې موږ هم په دغه کسانو کې شمار کړي چې هغه به جنت ته بغیر د حساب او بغیر د عذاب نه نوزي. فخاض الناس فی اولئک ټوله شپه چې دی نو صحابه کرامو په دې کې تېره کړه چې دا به څوک فلعلهم الذين فقال بعضهم بازو بكدوي قبل مشورك راي وركي يريو فلعلهم الذين صحبوا رسول الله صلى الله عليه وسلم نكيديشي چي دا آغا كساني چا غوي دا پیغمبر صلى الله عليه وسلم سره مرگرتيا کريو خودلتي وشكال لازي غدا صحابة چاتوي اول خدا فايدة دا ساتي صحابی هر اغا چا تا وی چی پیغمبر وینی او پا اغا ایمان روڑی او اغا شان پا ایمان باندی مرشی دا صحابی دے اس کے او کس پیغمبر وینی ایمان پی روڑی او بیا کافر شی ولیادو باللہ دا صحابی دے ندے صحابی خواہی او کس تے پیغمبری ولی دو خودیسی ولیدو چی نظری مثال کے کار نکلون دے لکا عبداللہ ابن ام مکتوم رضی اللہ عنہ او پاک ایمان سر مرشو ایمان براڑو ایمان سر دا صحابی دے کنے لے دے دا با صحابی شمارے لکی خواہ یو کس تے پا پیغمبر ایمان روڑے دے دا غب زمانے کی او لیدلے ندے او پا دا غب ایمان کے مرشو نو دے دا سوی لکی مخدرم تابعین دے دا تابعین اوچت تے دا صحابین الان دیده و دا تابعین اوچت تے چا تا بی مثال یاد دی نجاشی دا حبشی اغا باچا اغا ایمان راولو پا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم بانی خو ملاقاتی او سر نو کرو دا اغا پا زمانه کی ہو پا ایمان سر مرشو دا مخدرم دے پا دی پسی بیت تابعی دے تابعی اغا چا تا بیلے کی گی چی دا صحابی سر ملاقات شوی ایمان راولو پا اللہ بانی او پا دق ایمان کی مر شوی دا تابعی شو بے تابعین و درجی دی مشران منزنی او کشران اگر تفصیل نزو اگر بچلے انشاءاللہ بیا پا بلا موقع باندی باوکو خودیزی کی دی صحابہ اکرامو کی بازو دا ہوئی وی کی دیشی چی دا با آغا ملگری چی کمو ملگرتیا کردی دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم سر اشکال دلتا دا رازی چی دیسی خودی طولو ملگرتیا کردی دا کم چی ناست دیسی دا کنن نو مراد تی دا ندا چی عام ملگرتیا دا پیغمبر عام صحبت چی پا حجرت کی یا دا حجرت پا لارا کی دا پیغمبر سر ملگرتیا کردی زکی چی آغا صحابہ کرام غور دی دا ورستنونا آغا سی دی غور دی پا وقتی زورت دی رو دین تاو اسلام تاو پا وقتی اسلام خرچکی پا دین تاو ملگرتیا کی دا پیغمبر چاپا کی داوی قال بعضهم فلعلهم الذین ولدوا فی الاسلام فلم يشركوا باللہ شیئا ہاوی کی دیشی دا آغا خلقی چی دوی پا اسلام کی پیدا شوی دی او دا اللہ سر شرک ندے کرے یہ مطلب آغا خلق تی ہوا تو چی کم وروس تا اسلام قبول کرے لیکن صحابہ کرامو کی دیشی دیرو چی مخ کی پس باندیو شرک باندیو بے وروس تا اسلام قبول کرے ناغو داوی چی کی دیشی دا آغا خلق چی آغوی شرک دا سر کرے نے پا اسلام کی پیدا شوی وذکرو اشیاء او دیر خبری ذکر کرے چا یو سوی چا بل سوی فخرج علیہم النبی صلی اللہ علیہ وسلم نو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم رووتو فاخبروه ندیوتو یا رسول اللہ خبر از اونگ منس کی مقر روانا لکم جتا کر ناغواتوی هم الذین لا يسترقون دیت غوکی دی هم الذین لا يسترقون دا آغا کسان دی چی دا نور چانا دمون نغواری چی پا ما دموا چوا او دیسی ونلی که یا دیسی یادنکی چی دوی دا آغا کسان دی چی دمون نمانی یا دم نا چی پا چا مانی نا نا یسترقون مطلب دی چانا غواری نا ولا یکتعون او نا داغ لگئی داغ لگئی ستوی
او دې د علاج جایز دی او کنه ان شاء الله دا مسله به ته بیانو. ولا يتطيرون او بدفالین کوي دریم صفت. وعلى ربهم يتوكلون او په الله باندې توکل کوي الله ته ځان سپارلی دی. سلور صفات کم کم دم نه کوي دم نه غواړي د بل چانه داغ نه لګي بدفعلي نه کوي په الله باندې توکل کوي. اوس مسلې تفصیل له راځو. ولا يسترق هم الذين لا يسترقون غوي دم نغواړي خا دم مثلا موږ سره تیر شوي د تیر شوي درس کې چې دمه چول څه دي جایز دي. پیغمبر صلی الله علیه وسلم هم په خپلو ملګرو باندې دمه چولی. جبریل علیه السلام هم په پیغمبر باندې دمه چولی دی. پیغمبر په ځان باندې دمه چولی دی. عائشه رضی الله عنها وایي چې ما په پیغمبر صلی الله علیه وسلم باندې دمه چولی. صحابه کرام په یو بل باندې دمونه چولی. مسئله دلته دا نه ده چې دوی دم نه اچي بلکې حدیث کې دا موږ سره تیر شوي دی هغه تفصیل به تاسو ته یادي چې رسول الله صلی الله علیه وسلم په تاسو کې چې څوک یو مسلمان له فایده ورکولی شي په دم اچولو کې نو فایده دې وله ورکي. دلته دا ده چې دوی غواړي نه د بل چا نه یعنی چاته دا نه وایي چې په ما دم واچوه. ولې؟ ځکه چې د دوی هغه تعلق هغه د الله سره ډېر زیات مضبوط دی نو د بل نه دم نه غواړي او دا فایده د ساتي. د بل چا نه دم غوښته ناروا نه دي ناروا نه دي خو غوره هم نه دي خصوصا چې دا مسله ته مخې ته چې هغه کسانو کې به څنګه ننوځي چې هغوی بغیر د حساب او بغیر د عذابه جنت ته ننوځي بغیر د حسابه بغیر د عذابه به جنت ته ننوځي دپاره دا صفت لازمي دی چې ته به د چا نه دم نغواړي. ولې دوی دم نغواړي؟ ما ته وسته وایي چې په الله باندې اعتماد څه دی ډېر زیات دی. دویمه دا چې یو انسان هغه عزت النفس خپل نفس ته عزت ډېر خیال ساتي. او درېمه دا چې نه غواړي چې د ده تعلق د الله نه علاوه د بل چا سره جوړ شي. دا صفات پکې دي ځکه دوی دا کار کوي. ښه اوس یو سړی دی په مجلس کې ناست دی او دی ووایي چې زه بیمار یم په سر مې درد دی او بل ملګري پرې دم واچوه. دا سړی په دې اویا زرو کسانو کې ننوتی شي که نه شي نو دا دمې چې پې واچوه هغه نه دی غوښتلی هغه نه دی غوښتلی نو هیڅ خبره نه ده. که ته چې د یو ځای کې دا ووایې چې زه بیمار یم او یو ملګری د باندې دم واچوي نو په دې کې څه حرج نشته. بله ده چې ولا یکتئون دوی چې دی نو علاج هم نه کوي په دغه اور باندې زموږ خلکو ته داغ لګول وایي په دې باندې علاج نه کوي. سلور قسمه حدیثونه راغلي د دې اکتوا په باره کې یا علاج کول په داغ لګولو سره په دې اور باندې دې کې سلور قسمه حدیثونه دي. یو قسم حدیثونه داسې دي چې دلالت کوي په دې باندې چې دا کار جایز دی لکه حدیث کې دا راځي په صحیح مسلم کې دا حدیث دی د جابر رضی الله عنه چې ابی بن کعب رضی الله عنه د غزو احزاب کې غزو خندق کې په غشي باندې لګېدله او وینه ترې ډېره تله نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم څه چل وکړو فکواه رسول الله صلی الله علیه وسلم رسول صلی الله علیه وسلم داغ یې ولګو. د دې نه ثابته شو چې دا کار څه دی جایز دی. دویم هغه دي چې دوی قسم حدیثونه هغه دي چې دا ثابت دی چې پیغمبر وایي زه ورسره محبت نه کوم زما نه دی خوښ دا علاج. په صحیح بخاری صحیح مسلم کې دا حدیث دی دا هم د جابر رضی الله عنه دی بایکې دا دي چې ان کان فی شیء من ادویتکم او یکون فی شیء من ادویتکم خیر کوم علاجونه چې تاسو استعمالوئ او کومې دوایانې
كبدي كي بيو دواي كي خيري ناغ بدي كي دي ففي شرطة محجم حجامة كي حجامة وين چي وباسي مو دخكر لغول واي بدي كي شفا ده خير ده او شربة عسل او قبين سكا ده قبين شربت سكا دلتا ده فايدة ذكر كما چه حدیثونه که کم زیکی ده گبین باس را غلی ده نو سکه و سر را غلی ده نو زکه ده فایده ده ساتهی چه گبین چه سکه ده غیر شربت جوڑ که ده دیر اثرناکی با نسبت ده دی چایسی خوره چه شربت ده جوڑ که ده دیر فایده من دی با نسبت ده دی چه اغا اثر خوره اگر که آئی کم شفا و خیرشتی خواه دوشوی درم او قیت بینار او لذعه بنار دو الفاظ ده وكيه بنار او لذعه بنار او يا داغ لقول بغور سرا وما احب ان اكتوي او زي نخو خوما زي نخو خوما او شي پیغمبر وي زي دكار نخو خوما مطلب داني چې دكار حرام دي خو غو زمان نه خو لکه د پیغمبر مختا یو پیر خالد بن الولید رضی الله عنه جهاد لتلو و سفر باندې تلو چې راغی نو د ځان سره خادمۍ راوړی وی چې کوم بلې صحرا کې نو هغه صحابه کرامو په دسترخوان کېښودې خوړو یې رسول سلم وی زما نه یې خوښ زما د علاقې نه دي پیغمبر صلی الله علیه وسلم خو د مکې ده او مکه غریزه علاقه ده کوم ځای کې چې غرونه یې هلته دانی ده په شړه کې کوم ځای کې چې میری هلته یې ده اوس دې دا مطلب پیغمبر وی زما نه دي خوښ يعني مطلب ده خادمي حرام ها حلال زي جا مخامخي نجي صحاب الكرام يخوري خوغو تسوني ويزينا خورم دريم قسم حديثون آغ دي جي باغي كي دا دي جي پیغمبر صلى الله عليه وسلم سيبت كده دا آغ سري جي آغا دا علاج نكي سيبت يولا كده اي كي يو حديث دا دي اي سيبت وشو كده دا کسان چی جنت تا بغیر دا حساب و بغیر دا عذاب نمزید دو یو صفت داده چی دوی علاج نکی پا داغ لگا ولو سرا سلورم قسم حدیثون آغا دی چاگر دلالت که با دیمانی چرا کار مکروح دی عبدالله ابن عباس رضی اللہ عنہ روایت تا بسی بخاری کی دی او پایی که دادی چا شفاء فی ثلاثا پا دریو خبرو که اللہ شفاء چهولی دا فی شرطت محجم پا حجامہ لگولو کی پا وینو اسطو کی او شربت عسل او گبین سکو کی او قیت بنار او یا پا وور بانی داغ لگولو سر و انا انها امتی عن الكی او زخب الامت دی علاجنا منکوما و سلوخ اسماتی سنی دا دیو بل سر تکراو نخری ولله الحمد حاصل داشو چی پا داغ لگولو سر علاج کول جائز دی نکول سدی غور دی اس کا مقدار ہوئی چی کول حرام دی نبی بداغ حدیث جواب که چی پیغمبر داغ صحابی دی داغ لگولے بل دا چی حدیث الفاظ گردی بل حدیث کسی ہوئی شفا پک اللہ چولی دا خوی زمان ندی خواخ چی دا حرام و پیغمبر بخواه صفاوی لیو جلس دی حرام دی نو دا دویم خبره ولا یکتعون او اغوی داغ نلگی علاج بور سر نکی نو دا دیم دا اغا مخکینی پشان مسئله شوا چی لگول جائز دی دا علاج کول جائز دی نکول سدی غورا دی دریم ولا یتطیرون او بدفالی نکی عربو کی دا عادتو جاہلیت پر دور کی چاہو با دا بدفالی دے رکھولا کچر تا مارغب والوتو خی طرف تا یروی خیر راتلو والا لے کہ گس طرف تا والوتو شر راتلو والا چتا آواز بے واوری دو چتا انسان بے ولی دو باغب پوری بے بدفالی کولا میاشتو پوری بے بدفالی کولا شریعت ہوئی چی دا طول کارو نسی دی دا ناروا چی خواه
د زمون خلکو کې موس د عادت شتي عربو کې اوس دومره نشي څومره زمون خلکو کې دی. یو زناور آواز واوري، سپي وغپل، قارغه آواز یې واوري، ګونګي آواز یې واوري، د هغې سره عقیده ده، دا بدفعلي ده کنه. دا سترګه چې ورپېده ښه سترګه ده، دا چې ګسه سترګه ده، او دا په پلاني باندې چې دی ټوخی وي که څه وي چې دا په ډېر یاد کې پې ولګي نو څوک یادوي، او د خانک نه چې زرانه وړاغېږي اوړه ته خو ولېږي مېلمه را روان دي، یه پنځه الټه شي نو مېلمه را روان دي، داسې نور څه ته یاد دي تاسو ته؟ خارغانو ده خو مونږ څنګه تور پیشو چې مخې ته تیر شو نو وی الله دې خیر کی، چې کله چرګ بې وخته بانګ وکړي سحر چې څوک د کور وځي جاروګۍ پسې ووي، سحر وختي به چاله قرض نه ورکې، ګنې ټوله ورځ به دې بیا منحوسی او بیا په آخري وخت کې به هم نه ورکې. که د مړي کم کټ چې دی په دې چې ته چرګه واوړېدله پاسه نو اووه کسان به په دې کور کې مري. کم ګاډي کې چې مړی ویش هغې ته به بیا چرګه لاړې بله پلانکي سړي هغه وران مخ مو سهار لیدلی ورځ ټوله سپېره وه بل نه ده خو د حفاظت دپاره ی هغې مسلې نه به راځو څه پسې وشیندي ایرې ایرې یعنې پلانې مسافرې ته روان دی ایرې پسې دغه کوي چې بیا را نه شي د کومو ځوانانو چې دا ډډې لګولي دا په کلو نه شي دوی پسې کسې ایرې نه خه پوره وورې پسې کسې ویشتې دی چې بیا د سره را ښکاره نه شي. ګوره دا په کوم دور کې یو موږ علم څومره الله هر ځای ته رسولی او د جهالت دي کارونو ته وګوره بیا وی وی ویره دي وکړو په موږ باندې وګوره وی زمونږ خبرې پورې وخندل موږ وایو چې دا د خندا او مزاق موږ دلته نه جوړو چې موږ مزاق جوړو حقیقت دی او دته دا وایو ده چې په دې پښتنو باندې خفه کېږي او د ځان نه غټ پښتن جوړ کړی دی چې ته په دې پښتنو باندې دومره مهین نه یې څومره چې اوسه زموږ محبت دی الحمدلله زمونږ قوم دی موږ په کې یو اصلاح دا ده د قوم سره اصل مینه دا ده چې ته د الله نیغې لارې ته راواړې دا د قوم سره محبت نه دی چې ته په جهالت او په تیرو کې پرېږدې دا چې ته وګوره قوم پسې خبر وکړه چې پښتنو کې دا مرض دی نشتی پکې پیغمبر صلی الله علیه وسلم چې راغې په مکه کې قریش اوسېدو دعوت ول ورکړی او که نه یې ورکړی ویلي ووته که نه چې ستاسو پلار نیکه په غلطه روان و ویلي ووته که نه دا هغه ولې په خپل قوم پورې خندل یا د هغوی سپکاوی کو نه دا خو بلکې د قوم دپاره دا یو رحمت و او یو عزت و نو زمونږ دا قوم به اله عزتمنی چې کله دوی منګولې ولګوي په قرآن او حدیث باندې په دې سره قوم عزتمن کیږي او د قوم بې عزتي دا ده چې ته قوم د الله د دین نه او د الله د کتاب نه او د پیغمبر د حدیثونو نه لرې را کاږي دا د قوم بې عزتي ده او دا چې کوم نظریې دي دا چې ما بیانې کړې دا د فخر خبره د جړا خبره دا خو د سوچ او د غم او د فکر مقام دی چې یو سړی لا اله الا الله محمد رسول الله وی او د ده د سپي په آواز کې معقیده ده د ده په سترګو رپېدو سره معقیده ده د ده په هر شي کې عقیده ده
دا څنګه عقیده شو؟ نو خیر او شر ټول د چا په لاس کې دی؟ د الله سبحانه وتعالی په لاس کې دی. چې الله وغواړي چې په دې پلاني کور کې به اووه کسان مري، ته چرګ نه، چرګان نه، میخې نه، غوایان او د هر څه ورسره حلال کې، که نه بیا به هم څه کېږي؟ بیا به مري. او چې الله ولا مرګ نه مقرر کړی، که ته ډېر څه ووې خو هغه نشي مړ کېدی. د پالتو خبرې، مسافر پسې جارو ووه، په هغه پسې یره غزار کې چې بیا نه راځي. دا رزق مسله ده. کله رزق ورځي، رزق یې نه و شوی دلته، نشي راتلی. نو ټول خیر او شر د چا په لاس کې دی؟ د الله سبحانه وتعالی په لاس کې. بدپایلي د پلاني مخ مې ولیدو، ورځ پیره تیره شو نه. دا ورځ د چا مخلوق دی؟ د الله مخلوق دی. په دې کې برکت اچول نه اچول د چا په لاس کې دی؟ د الله په لاس کې دی. د چا د مخ سره تعلق نه ساتي، نه د دې سره تعلق ساتي چې پلاني له مې قرض ورکړی او سهر زک، نه د دې سره تعلق ساتي چې تور پیشو مخې ته تیر وتو یا تور سپی مې مخې ته تیرو. د دې سره ده، نه د دې سره برکت راځي، نه د دې سره سپیروالی راځي. ورځ کې برکت شتي نشتی، دا مسله راجع د الله سبحانه وتعالی ته. نو دریم صفت په هغوی کې دا دی چې هغوی ولا یتطیرون، هغوی بدفعلي نه کوي. خو دا خبرې یادې ساتئ، هغوی دم نه غواړي. دم غوښته جایز دي که نه دي؟ جایز دي، خو نه غوښته غوره دي. هغوی علاج نه کوي په داغ لګولو سره، کولی څه دي؟ جایز دي، نه کول غوره دي. هغوی بدفعلي نه کوي، کولی څه دي؟ حرام دي، شرک دي. دا ګوره، دغه دو په شان نه دی، یو پکې جایز دي بدفعلي کول. ټول په یو دغه کې ما اچوئ که نه؟ ما چې دا مسله شروع کړم، دې دپاره مې درې واړه بیا شمارل چې دا اولنۍ ته موحد یې، یو سړی دی بل ته یې په ما دم واچوه، دا موحد دی که نه دی؟ دی. خو په توحید کې د کمال هغه درجې نه راکم شو. د کومې درجې نه؟ کمال درجې نه راکم شو. یو سړی دی، دا علاج نه کوي په دې داغ لګولو سره، موحد دی که نه دی؟ اوچت موحد دی. وی لګو داغ، وی کو علاج په دې باندې، موحدین نه ووتو نه. موحد دی خو درجه د کمال راکته شوه. یو سړی دی بدفعلي نه کوي، موحد دی، بدفعلي شروع کړه، درجه د کمال راکته شو. دغه موحد نه شو بیا. دلته به دا نه وایي چې کمال راکم شو، خو دا عقیده غیر الله سره وتړلی شو. سلورم صفت داده و علا ربهم يتوکلون، اغوی پا اللہ بانی توکل کی، اللہ بان دیزان سپارلے. کتا سوچو کی نو پا دی اولنی دری صفاتو کم دا دی خبری دلاس دا اولنی دری کارون دوی نکی، دا میو فائده دا ساته. دا بل چان دم نگواری، ولی پا اللہ بانی توکل لے، پا داغ باندی علاج نکی، ولی پا اللہ بانی توکل لے، بدفعلی نکی، ولی ځکه چې په الله باندې توکل دی. یعنی بنیادی مسله په دې ټولو کې هغه په الله باندې اعتماد، یقین، توکل، هغه ته ځان سپارل، دا موحد دی. توحید دې ته وایي چې خپل توحید به د دې بس خبرې دي سری چې هغه صحیح ده چې تا د توحید نه وباسي، خو د توحید دا درجه دله کمی. مؤلف وایي مخکې څه وایي؟ تحقیق التوحید، توحید په صحیح معنو سره منل. وایي په صحیح معنو سره منل دا دي چې دې معمولي معمولي خبرو ته به هم خیال کوي. مخکې به دې مسلو تفصیل انشاءالله خرازي. بس خبرې داسې دي چې د عوامو کې مشهورې دي، پای کې شرک راتلی شي خو د عوام تې نه دي خبر، ځکه ډېر زیات خیال به کې چې چېرته ستا د توحید ګډوډ نه شي. وعلی ربهم یتوکلون، دلته دوه مسلې. اولنۍ، یو سړی زما په الله باندې توکل دی، زه علاج نه کومه، لکه د دې نه دا فایده لري چې هغوی داغ نه لګوي، نو زه علاج نه کوم په دوایانو سره. جواب صحیح خبره دا ده چې د نورو حدیثونو نه علاج کول ثابت دي. نو کوم سړی چې علاج کوي په دوایانو سره، د ده په توحید کې کمی نه راځي.
او نه علاج د توکل سره ټکراو خوري او دا فائدې دې ساتي. توکل په دې باب کې درې قسمه خلک دي، دو په غلطه روان دي او په صحیح دي. بعض وی وایي ته به په الله باندې داسې توکل کوې چې اسباب به هم پرېږدې. یعنی یو سړی دی وایي چې الله به ما له رزق راکړي، کور کې ډډه لګولې، ورته وایي اسباب جوړ کړه. هغه مشرک وایي رزق څوک ورکوي؟ او خو الله ورکوي، ته اسباب جوړ کړه. دا به غلط دی که به صحیح دی؟ غلط دی. شریعت موږ ته ویلي اسباب جوړ کړي، شریعت ویلي. دویم هغه دي چې دا اسباب یې راغستي دي، شریک کړي دي د الله سره، والله تېر شوی دی. نو که چېرته د سعودي عرب ویزه نه وه نو زه به څه خورمه؟ الله ورته یاد دی که هېر دی؟ هېر دی. که چېرته زما دا دوکان نه و زه خو به د لوږې نه مړ شمه. که چېرته زما بچی نه وی زما پلانی او پلانی او پلانی او دا ذکر کوي لمن د دې خلکو زیاتی وکړو. هغه اسباب یې راواخیستو، د الله سره یې شریک کړو. درېیم قسم خلک چې هغه په حقه دي ولله الحمد، هغه هغه دي وایي چې په الله باندې به ځان سپارې، اسباب به جوړې، عقیده به دا ساتي چې دا اسباب جوړونکی هم الله دی. نو خبره ټول الله ته واپس شو. مثال یو سړی دی وایي زما په الله باندې توکل دی چې الله ماله رزق راکوي، ما الله ته ځان سپارلی. بیا د مزدوري شروع کړه، یو دکان یې کولاو کړو، وایي رزق مې ګټمه. چا ورته وویل چې ابلس خو دې ویل چې ما ځان سپارلی الله ته او په الله باندې، نن ته دکان کولاو کړو. نو چی شو ستا هغه توکل؟ جواب، د دکان کولا وهل، د دې د لار اسانول، دا هم الله کړي دي. نو خبره بیا ټول الله ته واپس شو. نو موږ اسباب منو خو اسباب د الله سره نه شریک کوو. او دا وایو که دا سبب کوم چې الله جوړ کړی دا ختم شو، بل به الله جوړ کړي. او نه د هغو په شان یو چې توکل وکړه په الله باندې او اسبابو نه بالکل لاس واخله، لکه څنګه چې صوفیه دا مذهب دی. صوفیه مذهب والا دا وایي اسباب به بالکل نه یادې، او دا به غلط دی. ښه، مخکې بیا دادی دې حدیث کې ما مسله دا بیانوله چې دوایی او علاج کول څه دي جایز دي. لکه حدیث کې دا راځي چې ابو الدرداء دا روایت دی په سنن ابي داود کې دی، ان الله انزل الداء والدواء. الله دنیا ته بیماری مرا کوزه کړې ده، علاج مرا کوزه کړې ده، وجعل لكل داء دواء. او د هرې بیماری لپاره علاج دی، فتداو. نو د الله بندگانو علاج کوي، ولا تداو بالحرام، خو په حرام به نه کوي. یو حدیث کې دی اسامه بن شریک رضی الله عنه روایت دی چې باندې چین رالو په پیغمبر صلی الله علیه وسلم پسې ویا رسول الله علاج به کوو که نه؟ او دوی تداو علاج کوي، دا جایز دی. الله چې وي هر بیماری دنیا ته راکوزه کړې ده، الا وضع له شفاء، الله ولا علاج هم راکوزه کړې ده، الا داء واحد، مگر یوه بیماری چې د هغې علاج نشته. قالوا يا رسول الله وما هو؟ هو يا رسول الله كم بماري ده الهرم بداوالي علاج نشتي، بداوالي علاج نشتي. ده خبر مدي بوري كولا چه علاج كول ده توكل سرا تكراو نخري ولله الحمد. فقام عكاشة بن محصن رضي الله عنه. عكاشة پاسيد ده مشهور صحابي ده، او د رسول صلی الله علیه وسلم په غزواتو کې شریک شوی، او د بدر په غزا کې هم شریک شوی، او واقعا به ان شاء الله سیرت کې تفصیلا بیان کو. په دې منځ کې د ده توره ماته شوې وه، نو بیا له پیغمبر صلی الله علیه وسلم یو لرګی ورکو، د مرګ پورې به بیا د په هغې باندې جهاد کو، د تورې په ځای به استعمالېدو. او ډیر ناشنا انسانو چې له پاسې دو یا رسول الله ادعو الله ان یجعلنی منهم، الله ته وویل چې ما په کوم شمار کې؟ فقال انت منهم، ته خو په کې وایي. ثم قام رجل آخر، بیا بل کس له پاسې دو یا رسول الله ادعو الله ان یجعلنی منهم، الله ته
اوایا یا دعا وغواړه چې الله پکې مم شمار کی قال سبقک بها عکاشه عکاشه دنه مخکې شو. تا حدیث امام بخاری رحمه الله راوړی او امام مسلم رحمه الله هم راوړی. ولې پیغمبر صلی الله علیه وسلم د دویم کس لپاره دعا نه غوښته؟ وجه دا ده، اصل وجه ګورئ، دغه نه وه چې عکاشه مخکې شو، دا خو حقیقت دی چې عکاشه څه شو؟ مخکې شو. خو آیا د عکاشه د مخکې کېدو سره د حساب پوره شو؟ دا خو دلته نه دي ویلي چې حساب پوره شو، دا د پیغمبر هغه اوچت اخلاق دي، دا فایده به ورته بیانوم. کله کله به داسې اشارات او کنایات وکړو چې سړی به ترې بله معنی واغسته، خو سړی به یې خفه هم نه کړو. دیسې که اوس دا دویم کس نه خفه کوي، نو څه ورته ووي؟ عکاشه مخکې شو. دا خو دی چې عکاشه مخکې شو. خو د دې سړي دپاره ولې دعا نه غواړي؟ وجه دا ده چې پیغمبر نه غواړي چې د دروازه کولو شي، به هر یو راځي چې زما دپاره دعا غواړي چې زه به کیم شم. مؤلف رحمه الله وی فيه مسائل، وی په دې باب کې ډېر مسائل دي، دا مسائل به ذکر کو، درس به ختم کو. هغه اولنی دوه آیتونه او دا حدیث، وی په دې کې ډېر مسائل دي. دا اکثر مسائل ما تاسو ته مخکې بیان کړي. الاولى معرفه مراتب الناس في التوحيد، د دې خبرې پیژندل چې ټول خلک په توحید کې یو شان نه دي بلکې مرتبې دي. دویمه ما معنا تحقیقه، تحقیق التوحید څه ته وایي؟ وي دا په دې باب کې پته ولګېد. تاسو پته ولګېد که نه؟ تاسو ته ولګېد پته؟ ټول باب مو ختم کړو، دي سنت تاسو هسې اقشان ناسي. دریمه مسله ثناؤه سبحانه على ابراهیم بکونه لم یکن من المشرکین، وي دا الله اغه ثناء او صفت په باره د ابراهیم علیه السلام کې وجه دا و چې هغه په مشرکانو کې نه و. څلورمه مسله ثناؤه على سادات الاولیاء بسلامتهم من الشرك، الله وي د مؤمنانو صفت کو د هغه مؤمنانو چې هغه د اولیاء الله مشران دي، وجه د صفت دا و چې هغوی د شرک نه پاک دي. الخامسه پنځمه مسله پکې دا وه كون ترك الرقيه والكي من تحقيق التوحيد، وی د خلکو نه دمونه غوښته او علاج کول په داغ لګولو سره د دې پرېښوده، دا د توحید تحقیق دی، توحید خالص دی. شپږمه مسله کون الجامع لتلک الخصال هو التوکل، وی دا درې صفات چې په دې حدیث کې ذکر شوي دي چې هغوی دمونه نه غواړي د بل نه، هغوی علاج نه کوي په داغ لګولو سره، او هغوی بدفعلي نه کوي. وی اصل وجه په دې کې دی چې دوی په الله باندې توکل کړی. وما مسألة عمق علم الصحابة بمعرفتهم أنهم لم ينالوا ذلك إلا بعمل، وإذا صحابة كرام دي علم توقر السمرة جور علمه تكلم پیغمبر صلى الله عليه وسلم وي چاو يازر كسان بغير دي حساب وبغير دي عذاب جنت تننوزي ناوي خبل منز كي باس مباس شورو كرا چي دابا كم خلقي چي دمر وچت عمل بي كري نو يغوي دا معلومة كرا چي جنت تا انسان با عمل سر ننوزي. وأتم مسألة حرصهم على الخير، د دینه دا واضح شو چې صحابه کرام د خیر د پاره څومره رسناکو چې ټول شپه ناسو او په دې مسله کې باسو بحث کوله. نهمه مسله فضيله هذه الامه بالكميه يا بالكميه والكيفيه، دا امت غره دي د کمیت په لحاظ سره، یعنی عدد هم ډیر دي، د صفات په لحاظ سره، د کیفیت په لحاظ سره، دا د ټول نسره غره امت. دا مسله د کم ځای ثابته شو چې دا امت ډېر دی، یعنی دویمه ډله چې کومه ولیده هغه د موسی علیه السلام د قوم نه هم ډېره وه، او د هغه د امتیانو نه هم ډېره وه. ورته وویل شوې دا ستا امت په کیفیت کې هم غوره دي، یعنی دومره غوره امت دی، دومره مضبوط توحید دی چې د چا نه دمونه نه غواړي، په داغ باندې داغ لګولو سره علاج نه کوي، بدفعلیانې نه کوي. العاشره لسمه مسله فضیله اصحاب خلق، یو لسمه مسله عرض الامم عليه عليه الصلاه والسلام، دا ثابت شو چې الله دا امتنا خولي وچاته پیغمبر صلی الله علیه وسلم مع نبيها، هر امت بد قیامت پورز د خپل پیغمبر سره راځي. ديار لسم مسله قله من استجاب الانبياء، لك خلق دي چې پیغمبرانو خبره من لیدا. سوال لسم مسله ان من لم يجيبه احد ياتي وحده، کله دي پیغمبر خبره چا منلی مني نو دی به د قیامت په ورځ بیا یوازې راځي. بلسمه مسله ثمرة هذا العلم وهو عدم الاغترار بالكثرة
وعدم الزهد في القلة. وإذا علم ده فايدة روزي چه كلا إنسان سي علم كي چه پا دير علم با ندو كي گي أو لك تبا پس پك نظر نگوري ده دير فايدة منا مسألة ده دير علم باني با ندو كي گي أو لك تبا پس پك نظر نگوري. ودسيني چه تداوه چه منگا شروحات شروع کرده ده پلاني كتاب و پلاني كتاب و پلاني و زسو كم و زسو كم دقا ده زسو كم ده بري تبا و برباد كي. بلا مسألة كچرت يو مسألة دو دي ازدكرو وي پس پك نظرو تمغور علم دي ازدخو دي کو کن. شفال سوا مسألة الرخصة في الرقية من العين والحمى. يو سره دي نظر کرشو او يا سشي وطكو وطك ولا ورکو نو دي دم اچه ولشي کنش اچه ولشي. ولا سوا مسألة عمق علم السلف السلف الصالحين ويسوم الجوهر علم وغدنا ثابت شو. وإذا كم زنا وسعيد بن جبير تيوي قد أحسن من انتهى إلى ما سمع ولكن كذا وكذا. حسين متيو هديسوي وما خو دوري دلي سعيد بن جبير وتقول دير خدي كريتي بدي دي عمل كري خو ما دوري دلي سوم الجوهر علم وداوي بدوي. فعلم أن الحديث الأول لا يخالف الثاني. خو إذا ساتا تي أولاني هديس دويم خلاف ندي أولاني هديس تشا دي حسين چه بيان کو دوم حدیث دي سعيد بن جبير چه بيان کو دوانو که تکراوش تي نا حسين خدا ونوی چه ما ده چانه دم غختله ده سه ووی وی ما دم اچوله ده سه شیره لتکرا کرو نو ما دم اچوله اغاو تنه بل حدیث بيان کو نو دوانو حدیثونو کسه تکراوش تي نشتی بکیه. اتلا سما مسلا بعد السلف عن مدح الانسان بما ليس فيه. وی سلف الصالحين ده خبر نخو خید دين مشاران چی سو کی سیپتو کی پا دیسی خبری سر چی دا پاغا کی نئی بلکہ دیر ساتا چی اگوی خود دام نخوخی چی سو کی سیپتو کی پاغا خبرو سر کم چی بکی دام نخوخی آوی. نلسما مسلا قوله انت منهم عالم من اعلام النبوة. پیغمبر چی عکاشا رضی اللہ عنہ ہوئی چی تب دغا او یازرو کی نو دا پیغمبر دا نبوت یو دلیل لیزکی چی دا خوخات وحی شئیوا. شلما مسألة فضيلة عكاشة. وإذا عكاشة رضي الله عنه فضيلت ثابت شو چه بالدنيا كي بتولغي دا چه دي بجنت ننوزي بغير دا حسابنا وبغير دا عذابنا. يوشتما مسألة استعمال المعاريض كنايات أو إشاريق استعماله الجائز دي لك پیغمبر سپا ونوي دي دوهم انسان تا چیز سنیشم اس دعا گئی نیشم وقت ہے کہ جب یہ دروازہ کولوی خلق بطول لازی خسے ہوتا ہوگی عکاشہ مخ کش. سبحان اللہ سمرہ وخیار انسان و سمرہ حکمت ہو لگی عکاشہ مخ کش عکاشہ مخ کش ذہن تا دا خبرتیم پریوزی چی عکاشہ مخ کش مطلب یعنی خلق سشو پورش خو مطلب دانا دے دوشتما مسئلہ حسن خلقه صلی اللہ علیہ وسلم. در رسول صلی اللہ علیہ وسلم اگر اوچھتا خلاق تثابت شو چی دی کس تی داونی چی کینا تاسو خودی گب جوڑ کو دیر آگے وستر روانی بیاو بل روانانا خو خواہ پارا میں ہوتوی وی عکاشستان مخ کش. دی سرا دا بابم ختم شو دا درسم ختم شو انشاءاللہ بر روان درس کے با بابن الخوف من الشرک دا شرک نیرکول او شرک ستا وی و اقسامی سری دا با انشاءاللہ بر روان درسونو کی بینو. الله سبحانه وتعالى دي توحيد بين أولو دا وريدو دا لاسد الله بمن طولو باني خبال خاص رحموك أو سنك الله سبحانه وتعالى من دلتا جمع كري ودخشان دي الله منغا أو كم ملغري جرا پروغرام موري وسوكي جيني الله دي من طول بجنة الفردوس كي دا پیغمبر صلى الله عليه وسلم سر يوزيك أو الله سبحانه وتعالى دي منغا هم باغا مؤمنانو كي شمار كي جاغوي بجنة بغير دا حسابة وبغير دا عذابنا ننوزي. هذا والله أعلم وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.